ora de ganhar pura, mano. Ou de segura, mano. Não vai arranjar com a filha do que agora. Dá as amadas, ele vem da sangue no ore. Mas é por isso que eu tenho dinheiro a dar. Dinheiro a dar, pode dar preto. ګرانو مینوالو د نوی پروګرام سره یو ځل بیا نظر محمد ستاسو په خدمت کې سلامونه وړاندې کوي پروګرام سکونډاري د هرې مور دا خواهشي چې زه د خپل زوی په سر د واده سیر ووینم هغه خواهشي پوره شي هلې ځلې وکړي او انګور ځانډه وګوري او دغسې د زوی واده وکړي سیره و تا بسر و تبی خوچی وادوشی او ناوی کور تراشی نبیاسی دا تا بسونا با دا یو وادکری زلمین تا پوسکو دل تا موسر ناستی ملما پا خیر آگی اللہی دا سری دوری خواهن کن بیا با دا تا پوسکم چی سینگی دا ولی ولی سی چلو شو تو کو خفا کن تیرا تا خیاری پیریانو چاچا گانیو یه رو نیم چکا واده دی کلی دی؟ آو خو خوصو خیر اون بارا کشا دا ترک لان بیشی دا ودی تو کو جانی؟ جانم بنا نا ودی دا جانی ودی بس میرم راڈک شو میرا شده کو جانم کورا خلک چې واده وکړي خاندي خوشحالېږي د خوشحالۍ نه ټوپونه وي او ته ژاړې د بدې ورځې خان ښه دا خبرې پرېږده او دا جړاګانې پرېږده دا راته ووایه چې د واده نه وړاندې د جون څنګه تېرېدو یاره ترې د واده نه وړاندې مې ډېر سوپر ډیچ وندو ښه ډېر زبردست دولس بجې خو به زه پاسېږم ښه مور ته به مې اواز وکړو چې بیبي یا بیبي جانې ای براتی وی چی وای بچی ما وتی ناشتا ها اگے بیرا دے پخیتا ها توکڑی پراٹی بیرا دے پسی چے بولو کی پہی توکڑی و ناشتے بہ میو کو بس بیا بار چکر لے ہوئے تا چکر مگر بعد لگولے ہا ہاں کار روزگار بعد کولو زبردست کار چتو کار نو بس ایک ماش پن کولو ہمور براتی وی چی کار کوا ہا نو بیا سا کار روزگار دی شروع کو بچی بیا مو دی تنک و یو زل نو بس بیا ما وی زل لارو شی نو کری بزن لیو بولو ها کم جا تلاڑی بلدار ما یو دفتر تیوری لی ما ورتی ما یا نو کری وارم ای ما تیوی خدا خفا وخ را لی خدا من سر یو ویکنچی خالی دی ها دسته ویکنچی وارم بس آیا ما تیوی چی بس تی بزن تا کلینر من سر کلینر؟ آو جی انو بیا؟ پیجی سار سبا می بس بیا صفا تو پیوائی چولی و یا پریم ریم په ځان باندې یو کاتر مې ولګول ها چې لري مې دفتر ته نو تی مې څنګه چلې زما را کوڅه او زما دفتر کم یو دی نه نو دفتر او کوڅه درکا نه یې جارو یې اس کې راک دا ودی و مې کا شریر خو غي ما ته ته ولول دې ته صفائی کی یعنی دا کبري ممري و صفائی کی او دار سر مور بس پوښه کړه باثروم نه پوره ولا صفائی کی دا کلینر یادولو نو دا خندا خبر ته پکې خاندي نه خندا غي پورې راغتا ما وي ما لري شري راغه منځ کې هغه چې کوم نه چې شفای ولا واغه سمو ته خاندي نه نه خندا غي پورې راغه تا پورې نه خاندي ما ته غبي ټیک دی نه ولا خندا دا ما ته وایي چې تا کار بیا کلینري شروع کا صفای وغیرہ دې شروع کا کنه نه یې دوه پاتې ما کوم نه ما مخې سړي مې جاري وته ورغور زو استفاده ورکړه ما چې دا کار نشم کولی اته خامہ غالي نه واغسته استفاده بیا ورکړه نو تنخواه څنګه دی وروره چې کار وکړي تنخواه به واجي ښه هغې نه پوښتې څه کار وکړو بیا بیا بس بیا کور ته راغلم مور ته مې مې مور یې واجي هغې خو ما باندې جادوګانې واجي مور ما دي چې بس ورکې که بلې نوکري جان دې وګورې ښه نو بیا د څوک بلې نوکرۍ پسې روان شو ښه بس بیا بلې نوکرۍ بس لاړې ما ښه یوځې ته ښه هغې چې کوم دی دا څوک دی بلکې اډې ته لاړم اډې ته لاړم ها بس مې راشه ورکې که سرکاري نه کو پرایویټ کار دو ښه ښه دغه کار دې نن چې واخلې سرکاري کارمي چې کوي کنه نو دا سرکاري پیسې هم بیت المال نه راځي کنه ها نو د بیت المال نه
مطلب دې چې ته خوري حلال به خوري کنه ډیر خلک دې پیل نه دی او قسم دې بیت المال پیسی هم داسې خوري نو مې راشه پرایویټ کار وکړه دا دې وجه نه تا کلینری پرې خو هغه افسری دې پرې امین پرې خو دا مې نه را کار به سبا یا کو یا نه مخ به کار کړی کو په 12 بجې پاسې نو وایې او بیا به کومي خزانه نه پیسې دې دا په ما را مې وکړه اما پرې خو دا مې راشه پرایویټ چې وتی اډې ته بلار شم دا ته بس یو بس وړه سره کلینډر شو بس والا سره کلمه ها نو بیا بس نو بس بیا مې چې ویواله ما به وی چې روړه راځي روړه راځي روړه پنده را داو دا پنده را تا کا چې نه نه بچا پورو هوه پورو نه کوس ته بس کې ناس یو ها ها یې خو به وریګا تو په نه پری بیا ځا چې کارو چې جب کله بس روې مې بس والا و چې کم نه نه دا استاد چې کم نه کنه د دې چې دې بس کې نه دې سوړلو له دوکې ورته ها څنګه واره کله ور دې استاد دې مونږ هم ډېرې ګوتې دې نه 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 او بیا چې اړو کې ګرځي دا چې ګوتې به دې کې چې یاد به ځه ها ها نه هغه چې بس ته کې نه شو کنه نه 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 ماته وی چې ته وی چې بریکفاست چا وستال بریکشا ته نس ور لېږه دا به دا غاړې لګ مخ کې کو ما به پنډې لا سبرې سبرې دې به بیا لګ سلو شو کنه بیا به لګ خو جوړو سورلې به یې ګنه بس تیار روانې دوه وړې پوي شو کې یو ځل کو چې څنګه سورلې وړو کې کنه نو ته به کدنې د موچو ګوی مخ سرې را ټو کو واپس مې وړي وی ټول بس خایې ما ته وی کې به دا باندې دی وایې دی ما او تیغه بقایا منزل تی ته جمع کی اوس برای یو کس کمې دی مې ته لکې نه خیر دی بیا دی کې یو یو برای خچو ته وې ته پوس کو جمع شو هغه وتې دی کو نیم خبر مې ته کله جین دی هغه وتې چې زه پوس نیر پنیر دی پورې راځي اخر مړ بس دک شو او هغه سوالو چې زما کوم عزت وکړه کوم عزت هغه زما یو کوی دی او ستای دی وایي نه اته تا ته نشم ما ویل سوالې وکړې دې ما به سټ نیو واپس به بس کې ور دې نه کوی او هغه مونږ دی